دا ډېر غلط کار نه کوي سره دا خو شکنجه نه غلط کې به دا بس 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 جوړ دا شکنجه ما پسې کوم دا شکنجه خونی شي بیا په خطر سره بیا په خطر کې سړای خدا ته دا شکنجه سره وګ بیا شکنجه نه کول پکا دا کړک دا لښت جه سپي پاره شوړې خلک پوهه خلک کې نیونی دی بل ونی دی نیونی دی څوک څنګه ول کوي بیا غوې په نور ته طبيعت څنګه ده شه دا د لاټ د په مده مال به لاټ به په کوته دا کنه دا لاټ به بیا بیا ما شام ته نه بیا خبرې کوم خبرې کوم سلام وکړه.